اكشن. شبنم واکی چې ستړې شو دا دل شي چې یو پیر لاس درشي نه بیا سړې په تر مرګم نخلص جام ورځي اكشن. شبنم واکی چې ستړې اكشن. شبنم واکی چې ستړې شو یو پیر چې دا دل شي لاس تر لاس شي او سو اكشن. شبنم واقعی چې ستړې شوم یو ځل چې دا دل شي لاس تر راشي نو بیا سړې تر مرګ ته نه خلاصيږي. سکندره ما اورېدلې دي خلک ما شکو د پاره هر څه پرېږدي. ها ته حکم کوه. نو بیا ته دا کلاشنکوف ما ته پاره ولې نه پرېږدي؟ اکشن. شبنم واقعی چې ستړې شوم خو یو ځل چې دا دل شي دې لاسته راشي نو بیا انسان ته تر مرګه نه خلاصیږي. سکندره ما اورېدلې دي چې خلک معشوقو دپاره هر څه پرېږدي. هاو هاو ته حکم کوه. نو ته بیا دا کلاشنکوف ما ته پاره ولې نه پرېږدي؟ اکشن راځئ. اکشن. شیندی اکشن ګله شیندی تندی جو خیا. لا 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 لا. اوکی جی.